بسم الله الرحمن الرحیم ګران اوریدونکو تاسو اوره ریډیو باندې پروگرام دی د ولسی ستونزې او څنګه چې په تیرو پروګرامونو کې هم زموږ کوشش دی چې د ولس کمی بنیادی مسلې دي په هغې باندې خبرې اترې وکړو او د ولس دغه مسلې حل کولو کې زموږ د ولس سره چې کمی اړیکې دي کم تعلق دی او کومه رابطه ده هم دغه د دغه مسلو بنیادی حل هم ګرځېدای شي. کوشش هم دا هم کړی دی چې د ولس کمی ستونزې دي او هغه که موجوده ستونزې دي که راتلونکي وخت کې کمی ستونزې دي او که تېر وختونو کې کمی ستونزې وي چې هغه هوار شوي نه دي د هغې د حل دپاره مشترکه یعنی په شریکه باندې کوششونه وکړو. نن هم د چونکې د لوی اختر د قربانو د اختر راتګ دی او د هغې دپاره د قربانو د سارو د اخیستلو لپاره دا وخت چې کوم ولس دي هغه مصروف دي. د لوی اختر په دغه ورځ باندې تقریبا د هر مسلمان دا خواهش وي چې هغه سنت ابراهیمی ادا کی او د دې لپاره د سارو اخستل دغه شانتي به دغه د سارو لپاره د سارو منډیانې لګیدل دغه لپاره خصوصي انتظامات کول او به دغه سارو د منډیانو نه پس به چې کله د قرباني دغه کیږي د دغه سارو چې کوم الایشونه دي دلته چې کوم د صفایي انتظام دی دغه ټولې مسلې حل کولو کې د ټولو نه بنیادي کردار د مقامی چې کوم بلدیاتی نظام دی کوم چې زموږ ټیمز دي کوم چې میونسپل سرویسز دي د هغوی دپاره دا یو ډېر لوی چیلنج وي او هغوی د دغه د اختر د راتګ نه وړاندې د سارو د اخیستو نه والا تر د قربانۍ پورې چې څومره هم د ولس ته اسانتیاګانې ورکول وي په هغې کې هغوی خپل کردار ادا کوي. نن به هم په دغه ایشو باندې خبره کوو په دغه موضوع باندې به خبره کوو چې شبقدر کې د دغه شبقدر میونسپل سرویسز حوالې سره د شبقدر میونسپل اډمنستریشن څه قسمه کردار به دا کوي او بیا د دغې لوی اختر د راتګ په سلسله کې د سارو د منډیانو حوالې سره څه قسمه انتظامات شوي دي. د دې نه علاوه د اختر په ورځ باندې بیا د دغه الایشونو دپاره د دغه صفۍ دپاره څومره حده پورې انتظامات کول کیږي به په دې حوالې سره مونږ نن خپل سټوډیو ته د ټیمې شبقدر دوه قدرمن میلمانه راغوستې دي او زه که دلته یو وارې بیا وویم چې زه اپریشیټ کوم د خپل شبقدر ټیوار صاحبه سعدیه ګل صاحبه چې هغوی د لومبۍ ورځې نه واله کله هم چې هغوی دلته چارج اخیستی دی نه هغوی یو داسې کردار لوبولی چې نن پورې چاته هم د هغوی یا د هغوی د کار حوالې سره څه شکایت نه دی شوی. نو موږ سره زموږ په سټوډیو کې نن زموږ قدرمنه میلمانه زموږ پښتنه خور سعدیه ګل صاحب چې د شبقدر ټیمې ټیوار په حیث باندې خپلې ذمہ داری ور ترسره کوي موږ سره میلمنه ده. سعدیه خور زه ستاسو ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو اباسین ریډیو ته یو وارې بیا وخت ورکو. زه یوازې په دې نه چې تاسو خپل د میونسپل سرویسز حوالې سره خپل خدمات په خشان پوره کوي بلکې داسې خل ما ډېر زیات کم لیدلی چې میډیا ته ولس ته هغوی مخامخ راځي کله هم چې اباسین ریډیو ته ضرورت راغلی دی او هغوی غوښتي دي چې سعدیه ګل صاحبه په حوالې سره کومې مسلې دي هغې حوالې سره هغوی سره پوښتنې ترې وکړو. نو دوی بالکل په وخت باندې سټوډیو ته راغلي او د ولس د مختلف سوالونو جوابونه هم ورکړي. نو ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله او آباد اوسئ چې ریډیو اباسین ته تاسو یو وارې بیا وخت ورکړو. تاسو هم شکریا ادا کوم دا خپل ټیمې طرف نه چې تاسو مونږ ته ټایم راکو او مونږ مونږ ته مونږ سره زمونږ دوی میلما د شبقدر ټیمې سینیټری انسپکټر محمد واحد صاحب دی. محمد واحد صاحب هم شبقدر کې یوازې د صفۍ ذمہ داری د هغوی په سر باندې نه دي بلکې دلته انکروچمنټ کم ته چې تجاوزات ویلی شي او د شبقدر بازار دا ټول نه ډېره لویه مسله ده نو دغه ذمہ داری هم هغوی ته په لاس باندې دي. واحد صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه کوم چې اباسین ریډیو ته رالی مونږ سلم وخت راکو بیا اسپیشلي د ولس په مسلو باندې به تاسو مونږ سره خبرې کوي نو ډېره شکریا مدا کوم. انشاءالله بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه چې تاسو مونږ مقرره کړه او انشاءالله څه به کوو تاسو څنګه کوو به انشاءالله ډېره مننه. زما چې وخت مونږ سره کم دی او مونږ چې په دې لږ وخت کې مونږ خلکو ته پوره پوره میسج ورسو لومبۍ پوښتنه کومه لوی اختر را روان دی. لوی اختر د ټیمې دپاره د هرې ټیمې دپاره ډېر لوی چیلنج وي
کې یو وخت موږ ګورو چې دغه لوی اختر چې کوم دی دا د مختلف ټیمز د پاره د ریکوري یا د آمدن یو خزر یې هم ده خو بل وخت ډیر چیلنجز هم دي چې دغه سنتي ابراهيمي ادا کول د پاره چې کوم تنظیمات وي پای کې د ټیمه ډیر مهم کردار وي نو څه تنظیمات هم کړی سب پلان هم جوړ کړی دي خجی رومبی تاسو وی چې څنګه دا چې دینو دا یو د ریوینیو ذریعہ یا چې کم دی دا آمدن ذریعہ د ټی ایم ای د پاره خو بل طرف ته چې کم دی دا یو چیلنج هم دی بالکل د آمدن د ذریعہ نه رومبی چې کم دی مونږ د پاره دا یو چیلنج دا څه دی چې مونږ خپل ذمہواری په خطر کې سره سرته اور سو څنګه تاسو دینه مخکې خبر وکړه چې دا سروي غشتونه واخله د اغه الایشونه ترځه پورې تر رسول پورې دا ټول چې کم دی ټی ایم ای په سر باندې دي دې لپاره بالکل مونږه چې کم دی نو مخکې نه پلان کوو او د خپل آمدن سوچ بیا مونږ رستو کوو رومبه مونږه دا وایو چې یاره زمونږ نه داسې کمې پاتې نشي ځکه چې هغه ټول بوج چې کم دی د اختر نو هغه د ټی ایم ای په سر باندې که تاسو ګورئ دی کې ډیسټریکټ اډمنستریشن بالکل زمونږ سپورټ کوي د غې نه بغیر مونږ څه کار کولی نشو خو ټول تر ذمواري چې کم ده زمونږ د سټاف چټیانې په هغې کې منسوخی وي زمونږ په خپل ټی ایم او صاحب چې کمی چیرمین صاحب وي نو هغه ټول زمونږ د کوآرډینیشن نه بغیر چې دی نو دا کار تر سره مونږ نشو رسولی د دې کسانو نو بالکل دی کې چې کم دی نو مونږ اخره پورې همدا کوشش چې زمونږ په سر څه ذمواریانې دي زمونږ په هغه اوږو باندې نو هغه مونږ تر خپل ذمواری سره تر سره پورې ورسوو خو اوس پورې کوم چې لومړی مرحله شروع کیږي چې د سارو اخیستل دي سوداګر به شبقدر یو مرکزی ځای دی که موږ وګورو نو شبقدر ته د قبایلي ضلع مومند چې کوم خوشا سیمې دي دغه سوداګر هم دلته راځي د دغه علاقو نه اخیستونکي هم راځي د اخیستلو د منډیانو حوالې سره څه انتظامات شوي دي مونږ زمونږ په شبقدر کې چې کوم لیګل لا یا قانوني تور باندې کومه منډه ده هغه صرف یوه منډه ده د هغې کې مونږ کوشش کړی دی هغه مونږ محکمانه تر دغه سره چلیږي هغې کې مونږ تیر کال دا زمونږ دې ځل اکشن چې کوم دی یا چې نیلامي وه هغه د درېو کالو دپاره چې کومه پالیسي راغلې وه د پروینشل ګورنمنټ نه نو یا صوبایي حکومت ته کومه پالیسي وه د درېو کالو دپاره وه نو هغې کې دا مونږ یو ځل اکشن شوی و هغه ټیکهدار واپس چې دی نو هغه اګریمنټ مونږ هغه سره کینسل شو هغه د هغې نه په شا شو دا مونږ چې دی نو خپل ډیپارټمنټل دی کې چلو دی کې وقتاً فوقتاً مونږ سره کوم اشتهارات چې کوم دي په انفارمیشن ډیپارټمنټ په ترو هغه مونږ چلولې دي خو تر اوسه پورې دا اکشن شوی نه ده نو هغه مونږ محکمانه چلو او تاسو به کتلي چې مونږ هغې کې د سوري دپاره د سارو د اوبو انتظام د صفا اوبو څښلو دپاره زمونږ ټینکر هلته چې کوم دی نو موجود وي نو هغه انتظامات چې څومره مونږ کوشش کوو چې کوم انتظامات په یو ښه منډه کې په کار دي نو هغه مونږ تر اوسه پورې هغې کې لګیا دی کوو د انتظامات اور سره خبره کومه کوونو د کی تاسو نور ډپارټمنټ سره کوآرډینیشن کوي لکه زبې ما چې لایو سټاک سره د دین علاوه نور چې دلته کوم د خوراک څخه کولې سره کوم انتظامات کولی نو آیا په دې کې تاسو سره نور ډپارټمنټ هم کوآرډینیشن کوي بالکل دی کې به ان شاء الله مونږ چې کوم دی نو لیټر کړی دی په لایف سټاک ډپارټمنټ ته او باقي چې کوم سینیټیشن وغیرہ دی هغه خو زمونږ خپل سټاف هغه کې مونږ کوشش کوو چې زمونږ صفای او هر څه هغه کې مکملي خو لایف سټاک نه چې مونږ سره سهار کې یو کړه راځي څنګه چې اورېدو کې راغلي دی فلحال خو زمونږ منډه کې داسې سکیسونه نه دي راغلي چې دې سارو کې سماره زیاده شیز راغلي دی خو هغه لپاره لایف سټاک ډپارټمنټ مونږ سره ان شاء الله په دې کې موجود وي د دین علاوه څنګه چې وی تاسو چې دې کې د بو تنظیم او هم شوه دي ډیر داسې سوداګر به چې هغه بدل روزې نه راځي او هغه بدل ته د شپې او د ورځې پاتې کیږي دا د پاره د سکیورټي والی سره تاسو لوکل چکم پولیس یا انتظامیه دا غیسه سره کوارډینیشن شته بالکل زمونږ غی سره چې کله دا اوس دې اتوار نه پسته دا زمونږ نن نه تقریبا دا ریګولر بیسز باندې دا نو غی کې مونږ وته دي تر شپې د لایټس ته پاره تنظیم کړو د سکیورټي حواله سره مونږ پولیس ډیپارټمنټ سره کوارډینیشن کیو ٹھیک واحد سیب سره باندې اوس خبرې کوم واحد سیب څنګه حال دی تاسو په سر هم د لوی اختر ډیری ذمہواری دي ځکه چې یو خواته دا اختر په ورځو کې په بازارونو کې ګڼه ګڼه ډیره سیوا شي نو بیا د تجاوزاتو چې کوم پرابلم وي کومې مسلې نو هغه خو مخامخ وي ورسره ورسره بیا ټول لوی چیلنج د صفایي را روان دي
چې دغه کمی قربانی سروي دي دغه الایشونه دي هغه محفوظ زینو ته رسول دي څه تنظیمات هم کړی پلان هم څه ساس کړی منصوبه هم څه ده مونږ الحمدلله اوس هم پکې اړه وکړو او د اکروچمنټ د اختره پورې چې دی تجاوزاتو باره کې چې رشتې اختر دی نو هغې اړه مې وکړو چوټېنې منسوخ کړي چا اغېستې چوټېنې منسوخ او دغه د سنیټیشن چې کوم دغه دی پلانینګ دی نو هغې دپاره مونږ ګاډي هم دغه کړل کسان هم ورله ونیول نور نوې سټاپ د یو څو ورځو دپاره دغه سو او انشاءالله د بل کال نه به انشاءالله دې ځله زموږ کارکردګي ډېره ښه وي مخکې هم ښه وه تاسو ته فته لېږي ستاسو د وړاندې وو تاسو زمونږ شاباسیم را کړو د ریډیو باندې ویلي و اخبار کې مونږ تاسو ور کړو ان شاء الله دا غینه به کارو کې ان شاء الله مونږ به بالکل ان شاء الله ان شاء الله دې زله به دا غینه مزید خې ان شاء الله لکه تاسو یې چی خاص کر د صفای حواله سره چې کوم د صفای مله د داغو چوټیانی منسوخ داغي چوټیانی مکمل منسوخ دي علاوه لکه مختلف دولس یونین کونسل دي په دې کې مختلف زینو کې چې کوم د قربانی ساروي قربانی کول شي دا غي لایښونه به دا غي در غونډولو د پاره دا غي لایښونه یا چې کوم غندل ته جوړیږي هغه مختلف زمینو ته رسول د پاره څه تنظیمات شي پلانینګ به سي یغي د پاره گاډو سمره بندوبست شي تیر وختونو کې بتاسو خاص کر یو شاپر ټایپ جوړول او هغه هم تقسیمول آیا صح کلم د څه تنظیم شته او بالکل شته دي اول خو زه ستاسو د ریډیو اباسین د وساتت ټول قوم ته او د ټول کلی ته دغه کوم چیرې دوی خپل کم الایش دي د یو ځای تراغون کی او اسان زیته دغه کی زی به زی پټو کی یا ولوت دي نه غورځي او مونږ چې دی د پاره درې وړي جنریټر بالکل هایر کړلې خپل مو یو سو زکه دي یو جنریټر دي درې ټرالې دي غټي او شپږم نوی ملازمین تکړه اونیول کنه دا نه ډیلیویجز نه مزدور صرف دغه سلور ورځول درې ورځول او مخبل سٹاپ هم چې چوټیانی مول ختم کړلی عام هوا پر طریقې سره راځي او مطلب دا چې هر یونین کونسل ته هر وی سی ته خاص کر ام سی 1 2 3 دی د پاره او د دین علاوه چې کوم تحصیل شپ قدر دی غیته مونږ اوړو چې کله د ای ډی د کسان نه پاتې شي نو غیته مونږ اوی مونږ ته اطلاع کی په اطلاع باندې ال ته مونږ زو او نور ام سی 1 2 3 دی ته بالکل مونږ ګرځو زمونږ بالکل چې کوم ټرالین دی اجرنیټری دی هغه ګرځي کور په کور ګرځي کوسه په کوسنه کور په کور ځنی کور ډیر غټ وی که تاسو کتلې وي هغه ته باقاعده د نن لړ شي او شاپور بندوبست هم ان شاء الله وشي او نور چې سي اسې دي کې وایي چې عام خلک کوم دي کوم چې ولسته هغه تاسو سره مدد کولې شي او کوم مدد کولې شي نو څه قسم مدد تاسو ورو هغه موږ سره مدد کولې شي چې کوم دي د لایشت دي دا ولوته لړنې کې پټوته لړنې کې دا کم اس کم یو محله ده کنه او اتل ساروی په کې لیږي چې دا د محلي سرته د غروړي د احمد تر سره کولی شي دا رسو کې د دوی ډیر زیات مننه وي ټیک سادی خور وایت خبرو کړه چې تاسو په خپل ډپارټمنټ کې زیاتر چې کوم انتظامی امور دي دغه ذمہ داری ټول تاسو په سر دي که د انکروچمنټ خبره راځي هم نو تاسو ته کمپلینټ راځي که د صفای مسله راځي نو تاسو ته خبر راځي دغه شانتي که د ریکوري والی سره خبر راځي هم تاسو ته خبر راځي تر توې چې کم تنظیمات شوی دي د دې لپاره اسی پبلک کیسه اویرنس خورول لپاره هم څه پلان شته چې آیا پبلک تاسو سره کوآپریشن وکي او د ټیمه چې کم خدمات دي یا دغه چې کم کار دي هغه په کار باندې راوستي شي به خبره خو مونږه د کیټل فیر یا منډي مال مویشي حواله سره بزه دا کوم د اویرنس سره چې کوم دا نږدې چې کوم پر روډونو باندې ولاړی د انکروچمنټ حواله سره اغي چې کوم دی رش جوړ کړي روډ سایډونو ته سرویو درولي نو نوم به خو بزاغي ته دا پیغام ورکول غواړم چې زمونږه چې کوم سہولیات دي هغه په زمونږه په کوم کیټل فیر دی یا منډې د په اغي کې موجود دي نو دا خلک په هغه روډ په غاړه چې کوم رش جوړ کړي دي نو لاغي بجای چې دي د روډ د پاسه د سروي خرسي نو زمونږه چې کوم کیټل فیر دی یا منډې د اغه تر خپل سروي راولي بل دادي چې کوم تنظیمات دي څنګه چې واحد اویل چې یاره زمونږه دادا تنظیمات دی او دا پلان دی نو دغه شانته ک یو زکه عمره محلي یا رغي رغي غپټو ته غند غورځي یا چې کوم دی غي او بو ته واچي نو تکلیف خو عمره لکی ته وی کنه مونږه ته خو دا مونږه ته تکلیف پدې باندې چې یاره د اغه زینا تاسو به کتلی نور اخترونو کې خلکو په دې ډرینز کې دا غندونه چولي بالکل
بل دا موسم دا سری چې اکدم باران شروع شي نو تکلیف و مغا خلکو تی او ٹی ایم ای تا پا دی تکلیفی چی اگر ڈرین بیا صفا کولو که مشکلات وی نو که دا اغی مونگ سر دوم را کوپریشنو که چی یرا دا سنگ واحد اویل چی یرا دا مونگا تا پا یو زی تا را گند را غنڈی مونگا تا را صرف اطلاع را کی دی را پار مونگا اکثر بینر و پوستر دا فلیکس پا شیپ که لگو پا بازارونو که او هر یو محلی تا مونگا کوشش کو چی دا جماعتونو که بیا اعلانات کی گی چیر تاسو دا کم علایش دینو دا تاسو پا نالو کې په دې ځینو کې مغور زوی چې دا مونږ ته په کلکشن کې بیا د دې اسانی وي تاسو خبر وکړه میډم خاص کر د چکم سړکونو په غاړه یا په کلو کې منډایانې خپل جوړ کړی شوې دي کم د ټیمې چې کم منډې لګول شوې ده دین علاوه مونږ ګورو چې په ټولو روډونو باندې زی په زی باندې ساروی ولاړ دي هلته مطلب هر یو سړي له سطح ساروی راوستي هلته ودروي یو خو د هغې نه ګندګي هم جوړیږي هغه ځای کې نو آیا د داسې خلکو خلاف به ټیمې کله کار کوي کله چې اختر تیر شي نه جی دا بالکل تاسو صحیح خبر وکړه زمونږ په بټاګرام کې یو منډۍ چلیږي د ډیر ټایم نه دا خو د اختر ورځو کې لږه زیات وي هغه کسانو سره مونږ باقاعده ورغلو هغوی ته مونږ نوټس جاري کړو چېر تاسو خپل له دې منډۍ چې کوم تاسو چلول غواړئ نو د دې این او سي تاسو د ټي ایم ای نه واخلئ نو دا به یو قانوني طور باندې منډۍ شي هغیر نوټس باندې هم رانغلل بیا په ټیلیفون ورسره زمونږ خبر وشوه وایي چې یاره زه په دې ځای باندې کری ورکوم یا چې سمی هغې کې باقاعده مونږ پولیس ته لیټر کړی دی او خپل سټاف ډیوټي هم لګولی دی اتوار په ورځ مونږ هغه منډۍ چې کوم دی نو سهار وختي زمونږ سټاف تللی دی او هغه منډۍ په بټاګرام کې دی اتوار باندې نه ده شوې دغه شان ته چې څنګه تیر کال هم زما ډیوټي هم دلته وه زه په خپل هم ګرځېدلم نو مونږ باقاعده چې کوم د روډونو د پاسه منډیانې دي نو هغوی ته مونږ ویلو چې یاره کوم لږ غټ لیول باندې ده هغه راشي یا د ټي ایم ای نه این او سي واخلي ادروایز به هغې خلاف مونږ لیګل چې دی نو اکشن اخلو قانوني کاروایي به کیږي عمدہ شان زوس دا پیغام دوباره ورکول واړم چې دې هفته کې به ان شاء الله زمو سټاف دوباره چې دین په داسې زینو باندې ورزي او هغه منډې ختمول کوشش کوي حاجی رودین کو دا وخت موږ سره بصیر جمال صاحب ویټرنری ډاکټر دی د سارو ډاکټر دی هغه موږ موجود دي چې لوی اختر راتک دی خل ساروی اخلیم د سارو قربانی هوبم کیږي د دین علاوه منډایان هم لګیدلی په دې ورځو کې د دوی ذمہ داري هم سیوا کیږي دوی سره هم خبرې تر کوم چې ډاکټر صاحب درته وایي چې لوی اختر را روان دي سارو سره د خلکو نزدېکت نور هم سیوا کیږي لکه په عام ورځو کې خو صرف هغه خل د سارو سره نږدې وي کوم خل چې ساروی د هغې پالنه کوي یا زمیندار خل وي خو په دې ورځو کې عام خلک هم چې هغه دغه سارو سره بلد هم نه وي هغوی دغه د خصمانۍ نه هم خبر نه وي هغوی هم دغه سارو سره نزدېکت پیدا کیږي درته وایي چې د سارو والی سره چونکې د ګرمۍ موسم هم ډیر زیات دی تیر کال لمپی سکین بیماری هم تیره شوې ده سخت کال د لمپی سکین صورت حال څه ډول باندې دی او لایف سټاک به په دغه منډیانو کې څه رول ادا کوي په دې ورځو کې جی بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخکې ستاسو ډیره مننه په پروګرام ته در رابللو د دې حوالے سره خو هر کال چې کوم دی لایف سټاک اینڈ ډیری ډیولپمنټ ډپارټمنټ کله چې غټ اختر راځي نو درې دې ورځو کې چې کوم دی موږ سره درې میجر ډیزیز وي چې هغه زمیندار یا ساروی چې کوم دی زیات متاثر کوي پاغې کې ډومبه چې کوم دی موږ سره ایف ایم ڈی فوټ اینڈ ماؤت ڈیزیز چې وته موږ وایو طبق دویم چې کوم دی د لاسټ ایئر نه چې موږ زیات اورونو لمپی سکن ڈیزیز او دریم یو اهم بیماری چې هغه انسانانو ته لګي او دې ته موږ زونوټیک ډیزیز وایو زونوټیک ډیزیز هغه بیماری ته موږ وایو چې د ساروی نه انسان ته لګي او د انسان د پاره هغه جان لے ثابت دی شي مطلب دا هغه مرګ دا غینه کی دی شي نو پاغي کې موږ سره اهم ډیزیز چې کوم دی کانګو بخار یا سی سی ایچ ایف کریمین کانګو هیموراجیک فیور هم دی ته وایي نو دا درې مین ډیزیزز دی چې د دې روکتام د پاره زموږ محکمه چې کوم دی د اختر نه میاش یا چالیس دن مخکې اقدامات کوي د ویکسین په شکل کې نو لومبه هو موږ به وویو چې د طبق باره کې چې کوم دی موږ د فروری مارچ نه ماس ویکسینیشن شروع کو په علاقه کې چې زموږ کم مین سیول ویټرنری هاسپټل دی رشب قدر د دې په نگرانۍ کې موږ سره چې څونه ډسپنسریز دي په تحصیل شب قدر کې نو په هغه علاقه کې چې څونه موږ ته ډپارټمنټ ویکسین ایشو کی
نو په خصوصي توګه باندې مونږه رومبي چې کوم دی د طبق ویکسینو کو طبق یو داسې بیماری ده چې چونکې کله اختر رانږدې شي میاشت شل ورځې پاتې شي نو مومنټ آف اینیملز چې کوم دی اکراس د کنټری ډېر زیات سیوا شي بالکل مطلب حرکت سیوا شي لکه ټرانسپورټیشن سوداګر قصابان یا بوپاریان چې کوم دی ساروي مطلب د پنجاب نه یا د نور علاقو نه چې کوم دی ساروي زموږ علاقو ته انټر کېدل سټارټ شي نو په هغې کې د طبق د راتلو خطره هغې کې هغه جراثیم موجود وي نو هغه سارو ته ویکسین نه شوي نو زموږ دلته بیا چې کم پروډکټیو اینیملز دي یا کم ساروي موږ سره زمیندار سره په کور کې ولاړ دي نو د هغې د متاثر کېدو خطره وي نو د دغې دپاره موږ چې کوم دی فسټ د طبق یا د اف ایم ډي ویکسین وکړو دویمه خبره دویمه کومه اهمه بیماری چې د لاسټ ایئر نه ډېر زیات یو اکنامیکل ډیزیز دی او ډېر زیات یو ډیزاسټرس سچویشن دی کریئټ کړو چې هغه لمپی سکن ڈیزیز وو صرف په تاثیر شب قدر کې مور دین 3000 یعنی د 3000 نه زیات ساروي چې کوم دی وجړو او د دې زمیندارو نقصان چې کوم دی په دغه شکل دی کړو خو د دې لاسټ ایئر نه یا د تیر کال نه مونږه بار بار ویو چې انساني لکه دا زونوټیک کیټیګری کې نه راځي دا انسانانو ته نه لګي خو چې کوم ساروي ته ولګي نو هغه ته نقصان ډیر ورکوي او د هغه مرګ پکې چې کوم دی چې کله دې خیالونه ساتلی شنو د مرګ کنډیشنه پورې رسی لمپی سکن ڈیزیز حوالے سرا پتیر کال باندھے زمونگ محکمے اور پرائیویٹ خلکم چکم دے خپل ڈیر زیات ایفرٹس کڑیو ویکسینیشن شویو ٹیم پٹیم دا کالم چکم دے دا پروری مارچ نا ویکسینیشن اوشو نو الحمدللہ اس پورس دا سے مطلب ٹیپیکل کیسز ندی رپورٹ شوی ندی رپورٹ شوی ندی رپورٹ شوی او کیسز آغا رپورٹ کی گی چھ لاسٹ ایئر کمو سار وہ تیرا کڑے دا او بچ شوی دی نو اگی کی آغا سیمٹمز راہ کار شوی دی خو اینیمل چھ کم دی فیڈنگ ہم نارمل کئی او سو ٹیمپریچر یا داشی زم وسر نرازی دری ما مہم بیماری چھ کم مونگا آغا انڈر اسٹیمیٹ کو یا آغی تسس توجہ نور کو چھ داغی دا پارا زمونگا محکمہ ار کال چې کوم دی د سپری انتظام هم کوي په دې زو چک پوسټ باندې او څنګه چې میډم ویل چې موږ سره کومه یو ریکګنایز کیټل فیر دی یا کم ګورمنټ کیټل منډی ده هغه کوم زموږ محکمه چې کوم دی سپری کوي د کونو د کنټرول لپاره دا کم اکټو پیراسایټس چې په دې اینیملز کې د سپګو په شکل کې چې موږ ته په خپل جبه کې کونی وي او عام انګلیش کې وته ټیکس وي نو انټی ټیکس سپری کمپین چې کوم دی موږ د لاسټ چی تاریخ نه شروع کړی دی په دیزو چک پوسټ باندې زمونږه باقاعده عمله ولاړی مام دغه ته پوسټ پختنه مې زین کې دغه وا چې په دیو ورځو کې د څنګه چې تاسو خپل چې د بار نه ساروي راځي او به هم د دې زین هم ساروي زی نو آیا د سارو د تګ را تک باندې د لایو سټاک سره نظر جی دغه باندې خصوصي لکه د دې لپاره هر کال زمونږه چې کم دی دغه سپری کمپین شروع وي او تاسو ته مو ویل چې د 6 جون نه چې کم دی دغه کمپین مونږ شروع کړی دی او څومره انټری چې کیږي تحصیل ته یا ډیسټریکټ ته نو په ډیسټریکټ لیول باندې موټر وے باندې په مختلف پوینټونو باندې هر تحصیل کې چې کم دی په ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن نه زمونږ چې بیا زبه وې ما چې د ڈی جی لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر علمزیب مومن صاحب اسپیشل ڈائریکٹیوز وی ددی حوالے سرا نو پا زمون کم انٹری پوائنٹس وی ڈسٹرکٹ تھا اور پا ڈسٹرکٹ کے بیا تحصیل تھا نو منگا دا ویو چھ زیادہ انٹری مونگ سرا چھ کم دی پا دغ باندی کی گی پا ادیزو باندی پا دی اڑخ مانی تحصیل شب قدر تکی گی یا پا مومن دو باندی چھ کم دی مومن دو تا پا ایک غون باندی خپل چک پوست یا غدا ڈسٹرکٹ مومن جورسڈکشن کی راضی الت خپل ٹیم والا اڑوی زمونگا دا لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ او بیا پا دغه باندې کم چې د میچنه مین هغه ایریا دا نمرانه ایر شو دا ورسک روڈ الت د پشاور جورسڈکشن کی هغه راضی نو د پشاور چې کم زمونږ ڈسٹرکٹ ڈائریکٹر لائف اسٹاک انڈر جورسڈکشن دے آغا ایریا نو دا وی ٹو مونہ التا ولاڑوی نو چھ سومرا انٹری دلتا مومندو تا یا شب قدر تا کی گی نو انٹی ٹیکس سپرے پدی باندے خ پراپر طریقے سر کی گی وغا بیارا انٹر کی گی جی بالکل اوریدن کو تاسو اوری زمونگا پروگرام پولیسی ستونزی ریڈیو باسین دے مونگا سردا نن چکم زمونگ ملوانے دی زمونگا دیر قدر من ملوانے دی ٹی او آر شب قدر سعدیہ گل صاحبہ ازمنگا سینیٹر انسپیکٹر محمد واحد صاحب اومنگا سر ملما دے ڈاکٹر بصیر جمال صاحب
د دغه زمنګ ملمنو نه چې کوم زمونګه اوریدونکو پښتنې لري نو زمونګه د ټلیفون شمیره دا 091-62-81-786 په دغه نمبر باندې زمونګه دغه ملمنو سره د دغه د سارو متعلق د مډیانو والی سره څه پښتنې وینو هغه کول شي. میډم درته وی چې د ریکوري خبرم کول شي ټیک د میونسپل زمونګه میونسپل سرویس چې کوم ورکول دي او هغه لپاره لازمی ضروری دا ده چې ټیمې سره وسایل هم وي او لوی اختر څنګه چې وړاندې مو ویلې چې لوی اختر د ټیمې لپاره که یو خواته چیلنجز دي نو بلخوا د ګټې یو څو موقع هم په لاس باندې ورکوي. د ګټې اخیستو حوالې سره ټیمې څه پلان تیار کړی دی چې سخت کال دغه منډۍ چونکې ډپارټمنټلی به کیږي کوشش به دا کړو چې دومره وسایل ترلاسه کړو چې کم از کم خلکو ته د هغې ګټې هم په لاس ورشي. د ریکوري حوالې سره هم څه پلان شته؟ د ریکوري حوالې سره خو زمونږ پلان همدغه وي څنګه چې زمونږ ریګولر کم شیډیول مطابق مونږ ریکوري کوو نو هغې کې زمونږ چې کم سټاف دی زمونږ ټیکس برانچ وي هلته مونږ په اختر په ورځو کې چې کم دی ځکه چې رش سیوا وي نو هلته زمونږ به انشاءالله انکروچمنټ سټاف ډیوټي یعنی مونږ به د نارمل روټین نه خپل سټاف ډیوټي یعنی چې کم دی هغه زیات کړو. بې خو کوشش مونږ دا کوو چې کم انتظامات دي زیات فوکس ما تاسو ته وي چې زمونږ زیات فوکس چې کم دی هغه په انتظاماتو باندې دی چې یار زمونږ هلته انتظامات ښه کړو. خو د ریکوري حوالے سره چې کم دی نو زمونږ چې کم نارمل شیډیول ټیکس دی هم هغه مطابق چیرې مونږ خپل ریکوري کوشش کوو چې وکړو. دین علاوه دلته د صفحې حوالے سره چونکې محمد واحد سے سر بازار او د نورې صفحې نه علاوه دا یو ایکسټرا بوج نو د صفحې حوالے سره آیا موجوده چې کم سټاف دی کم چې موجوده سټاف دی دا به هغه ذمہ واری نه کوي که د دې لپاره سه اضافي سټاف هم اغسته شوی؟ نه جی فلحال زمونږ چې کوم کیټل فیر کې د صفائی او سینیټیشن صورت حال دی هغه زمونږ او موجوده سټاف مونږ کوشش کوو چې هغه د ډیوټي کالم دی. سلام علیکم جی. هلو هلو وعلیکم سلام. څوک خبرې کوي؟ تاج محمد څه پوښتنه کوي؟ رکیه ٹھیک پیش بدیا والے سرا تپوس کو مخا میڈم دا کالر خدا کی چی زیادہ تر چی کم شب قدر بازار کی غازی بابا سر کم ایریا دا دلتا قبضہ مافیا لگیا دا دا غلطا زین قبضہ کی چونکہ قبرستان سیکیورٹی تحفظ اور کول ہم دا ٹیمی ذمہ داری دا او شب قدر کی چی کم دا غازی بابا قبرستان دے دلتا کمنگو گرو دا کرسچین دا پارا ہم دلتا مقبرہ جوڑا کرشو بیدا دا مقبرو دا تحفظ دا پارا ٹیمی سرول لے کے یار جی زبا تاسو ته قبرستان چې کوم د تحفظ حواله سره دی قبرستان ټول دی دا زمونږ اوقاف ډپارټمنټ انډر راځي او دا چې کوم دی د حواله سره ټی ایم ایس داسې خاص رول نشته چې دا غیر تحفظات او حواله سره به ټی ایم ایس کار کوي دا مکمل چې دی د اوقاف ډپارټمنټ انډر راځي او اوقاف ډپارټمنټ ریسپانسیبل دی چې هغه دې ته تحفظ ورکړي. بالکل واحد صاحب سره خبره کوم. واحد صاحب د صفحې حواله سره موږ خبره وکړله او تا خو چې ټول سټاف ډیوټیانی محسوس شوی دی خو موږ ګورو شب قدر بازار کې د صفحې صورت حال چې کوم موجوده سټاف دی آیا دا سټاف کم دی کنه کار نه کوي؟ سټاف کم دی جی کم دی کنه او جی. میڈم سٹاپ حوالے سارا زیادہ تر شکایت راضی چی شب قدر کے خاص کر دمخ کی پر نسبت پانی کم چی دلتا ڈیلیویج سٹاپ ہو آیا آگا ختم کرے شبے دے سٹاپ والے کم دے کنا ڈیوٹی دے پارا چی کم کسان دی یا آگی ڈیوٹی نہیں نکی د سټاف حوالے سره بالکل زموږ سټاف چې کم دی چې کم مخ کې سټاف او هغه عمره مطلب تاسو ګوره بازار چې کم دی کم ځای پورې ایکسټینډ شو کم ځای پورې دا چې دی نو زیات شو آبادی زیاته شوه زموږ سټاف اومه عمره دی. مخ کې چې کم دی د ټی ایم ای ریوینیو چې وا هغه لږ خوا د ټی ایم ای ریوینیو کې هم هغه څه چې دی نو اضافه نه ده شوې بلکې کم شوې ده. مختلف ټیکسیس چې کم دی پروینشل ګورنمنټ زموږ نه ختم کړی دي د هغې په وجه چې کم دی زمونږ ریوینیو لږ کم
ناکامه شوی دا نو هغه وجه نه زمونږ چې کوم ډیلی ویج سټاف دی هغه مونږ هغه طریقې سره نه شو هایر کول څومره چې زمونږ ضرورت دی نو خامخا هغه سی بازار کې رش او هغه آبادی سیوا دا او زمونږ دا سټاف بالکل زمونږ سټاف کار کوي چې کوم مین بازار دی مونږ کوشش کوو چې زمونږ دا مین بازار لومبې صفای بیا هغې نه پس مونږ دینه علاوه ای ډی لوکل ګورنمنټ په دغه کې چې کوم دا ډرین صفائی او هر سدي زما خیال لري هغې د فنډنګ هم څه مسله را روانه ده هغې چې به کوم هغه په یو یونین کونسل باندې کوم ټو جنریټرز به وو هغې به هایر کول هغوی به دا ډرینز وغیره صفا کول نو هغه بوج هم اوس په ټی ایم ای باندې دی ځکه چې هغې اوس هغه هایرنګ هغه صفائی هغې پریښې ده نو داسې زموږ سټاف بیا هر یو ځای ته نشي رسېدی مانه میڈم ڈاکٹر صاحب سره خبرې کوو چې ډاکټر صاحب دې شوبې سره ډېر ریلیټډ دي ډاکټر صاحب څنګه چې وختي مو ویلې چې ډېر نوی خلبه سارو ته نږدې کیږي دا نو خلکو د پر سه احتیاط پکار دي څنګه ما تاسو ته ویلې چې یو ټرم ما تاسو ته ایکسپلین کړ زونوټیک ډیزیزز پاره کې مونږ سره کانګو فیور چې کوم دی دا د پبلک حواله سره دا ډېر زیات امپورټنت دی ډېر اهم دی چې د کانګو فیور چې کله د دې د خورېدو کومه طریقه ده نو هغه دا ده چې کوم د قربانۍ څاروي راولي او په دې کې دا اکټوپیراسایټ یا ټیکس کونی چې وته مونږ وایو کو دا پکې موجود دي نو لومبي احتیاط ته دی دا کوي خبر یاد ساته یو کالر به معلم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کوي کوم زینا شکر مورکو نافع جی نامدار صاحب سب پختنه به کوم سره ټیم ایم دا لایو سٹاک ډاکټر هم دی د قربانې د سارو حواله سره د منډیان حواله سره او د مختلف بیمارو حواله سره خبرې وکړو سب پختنه بل راي جی په دې سارو باندې وی تیرا شروع وی کنه کوم چې ګرانی دا ګرانی خرسي یو موږ وسنا بعد یو قربانې نه شو کولې زه دا هم په دې دې د منډیان کې یو سرکاري لیول باندې یو انده انډول لګی کنه او دا تاسو سرکاری نرخ نامے حوالے سره کسابان چې دی جرمانم کی اغي چې گرفتاریم پکیو کی مونږ پخپل چې کم دی نو کمپلینټس راځي چې را دا کس غوخه ګران خرسي نو اغي پورې ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن تر اوسه پورې غ سرکاری نرخ نامه په بازار کې چې دی کنټرول نکړی شو نو دا خو د اختر حوالے سره خبره ده داسې سرکاری ریټ شته نه چې اغي کې مونږ کانټه او لګو او یاره دا سومره کیلو یا سومره منغوخه پدې کېدو هغه په اغه باندې خرڅو نو دا لکه یو ناممکنه خبره ده ٹھیک ډاکټر صاحب تاسو خبره کوله ما تاسو سره خبره کوله چې ډیر نوی خلبا سارو ته نږدې کیږي ولې سه احتیاطي تدابیر وکړ نو لومبني چې کوم د بیمارې حواله سره دی نو خدا دې چې دی دغه ساروي کله واخلي او پدې کې دغه ټیکس وی نو دغه نه د کانګو فیور د لګیدو خطر وی کانګو فیور د موږ سره یو وایرل انفیکشن دی چې کله د موږ داسې یو ساروی ته چې کم تشوي وینو پاغه کې خپل علامات پدې کې موږ سره نوي او دا چې کله انسان ته لګی نو بیا هغه علامات چې کم پدې کې ډیولپ کیږي نو فاست چې کم دی پد د تب شي د دې سړی یا انسان ته چې کله کانګو بخار ولګي تب شي بدن درد کوي دا سترګې چې کم دی دې کې ریډنس راشي او زه پزې چې کم دی بلیک سپاٹس په باډي باندې چې کم دی په جسم باندې راخکار شي نو د دینه د بچو طریقه چې کم دی ډومبې دادا چې کم کسان ساروی اخلي یا منډیانو تزي نو دوی دې چې کم دی همیشه چې کم احتیاطي تدابیر دي نو هغه د دې چې پلای ریپلنټ ته استعمالي عام پبلک چې په منډو تزي نو لکه د ماشو د پاره چې کوم موسپل یا نور څه کیمیکلز مونږ استعمالو دغه دې په خپل لاسونو باندې مګي او بیا دغه منډې ته انټر کیږي چې دا کونی د بدن ته نه راخیږي یا د راختېدو کوشش نه کوي چې دته دا بيماریونه لګي بل اډیشنل چې کوم دی لکه بعضی انیملز یا بعضی ساروی چې کوم دی پکې ډیر ویشیس وی اوران وی نو هغه کې د لکیر پول اوسی همیشا چې کله دی د یو دغنه چکم دغه دی
چې کم مطلب د یو بیوپاری نه دی کم ساروی اخلي نو داغه بیهیویر ته پوسټ دی نه خامخا کوي کنه چې کم مطلب لګړیر زیات اگریسیو خو نه دی نو دا هغه حواله سره دی د یو ایکسپرت پر تر باندې یا ډایرکټ دی چې کم دی واړه نه رامخې ته کوي خدا نه خواسته سره ډیمیجونه کی بیا چې کله د علالی ټیم شي نو تاسو ته ما د کانګو فیور ویلي علامات مې مدته ویلي په خپل په دې ساروي کې د دې بيمارۍ علامات ني ټیکنیکلی دې ته مونږ ریزروایر هوست ویو دا بيماري په دې کې موجود وي خو علامات پکې ني او دې نور ته منتقل کړي او انسان د ټولو نه مین وکټم وي دا دې نو پدې کې چې دې دوران کې د علالي دوران کې دته پدې ګوتوان لکه دا پبلک بیا مونږ خپل انټرست اخلو او ال تلګیو دا کټینګ کو سکیننګ کو د انیمل نصر منو باسو کنه نو دغه دوران کې مونږه د احتیاط په کار دي چې مونږ تکله په ګوتو باندې سکټ ولګي او هغه وینه مونږ سره دا غسروي ولګي چې کم کې کانګو وي پته خو مونږ ته نه لګي نو په دغه کې احتیاط په کار دي چې هغه زخم د تولګي نو چې د مخ سره هغه زخم پټ کړی شي او پایوډین یا دغه فرست ایډ چې کم په کاری چې هغه مونږ واخلو ډیر مانه ډاکټر صاحب تاسو ډیر زیات مانه کوم باسي ریډیو ته د وخره کول او دومره قیمتي خبرې زمونږ اوریدونکو ته ورکول ستاسو ډیر زیات مننه کوم انشاء الله لوی اختر کې لورځ شته تاسو به یو واری بیا هم چې کومه زحمت درکو نو دا غي پورې ستاسو ډیر زیات مننه کوم مننه اوریدو کو دا ډاکټر صاحب خبرې تاسو واوریدلې او د دین علاوه مونږ سره چون کې دا وخت واحد صاحب ناشته واحد صاحب سره زمونږ د صفای والی سره به خبره تر کېږي واحد صاحب دا راته وی چې د صفای د لپاره تاسو خو پوره تنظیمات کړی دي حکومت زین کې څنګه تاسو وایي چې موږ به دا زینه الای شنو چتو آیا اغل ته لوکل باډی چې کوم نمائندگان دي کوم چې کونسلران دي هغه تاسو په اعتماد کې غسی او هغه به تاسو سره په دې مهم کې شریک وي او هغه ته به دا خامخاوي او ځکه چې هغه زموږ یو حصہ ده د دې کارونو او هغه ته به موږ یو چې په خپل خپل علاقو کې خپل جماعتونو کې خپل محلو کې خلکو کې دا دغه وګرځي چې دوی یو خاص مقام کې ولخوخ کې اولته دا ورځي نو موږ ته ټیمه ته بساني گاړي به ورتګ اساني په دې باندې سره لکه دغه چې کوم لوکل باډیز کوم ویلج کونسل ممبران دي هغه بستاسو لکه انفارمیشن بدر کوي چې کوم ځکه آیا هغه ته د دې خبرې والی سره تاسو پوهه ورکړي دا شي سومره هم علاله کیږي چې دغه لای شونه دي دغه یو مخصوص ځای تر غونډول شي هغه له ورکو لا ویلم ندی خو ورکو به او راغواړو به هغه موږ سره دي کې بالکل خو مدد کوي ټول لازمین چرمنان کم کونسلران دي کنه باقي د موږ سره رابطه کی زموږ سره نمبري موږ ته کال کوي او موږ به ځان ورسو ډیر مانه اوریدونکو موږ سره دا وخت چونکه مختلف کالز باندې خبره کیږي چې ساروی ګران دي او ریټونه ډیر زیات سیوا دي دغه ریټونه ولی ګران دي نرخونه ولی سیوا دي دغه بنیادی وجوهات څه دي نو په دې ولی سره موږ سره زمونږ ملګری سوداګر هم دي قصاب هم دي د سارو غستل او خرڅول هم کوي زیا موږ سره موجود دي زیا په خیر اغلی او اباسین ریډیو ته تاسو راتګ باندې تاسو ته په خیر اغلی وایم السلام علیکم احمد علی صاحب څنګه ول غوستل شکریا دا کوم چې مونږ مرو غوستلو خو ان شاء الله با سارو بارکه به ان شاء الله تر دوی چې ساروی ګران دي سخ کال د پروس کال په نسبت باندې ریټ زیات دی کوم دی یره تیر شوی کال باندې ریټ زیات دی تیز دی او بل ځل کو ساروی ارزانم شو نغه او رز د مخ کې دا مرز اپواوه هغه سره بیا مال را پریوته بیا ډیر زیات ارزانو او اوس چې دې مال ډیر زیات ګر خو غوین ارزان دي او دا جوټی چې دا ډیر زیات ګران دي خلوی چې تیر کال اخیری ورځ وینو سارو ډیر زیات ارزان شو او خلک په دې تمه باندې ناشته چې مونږ به هم هغه ټیم ته اوس انتظار کوو نو سمو خیال دې چې دا خلک انتظار کوي دا په زیاده کې به ځای دي یره انتظار بزو دا دغه وې مکرن چې ابل زله خدام مرز اوازه وا په دقه باندې ارسلی کو چار چا مالو کو چا لس سروي غ شو کو شلو خو دې خپل ځان بیغه مکو کله کې بیل لري کو درې بیل لري خو خپل پیسې نقدولي هوس خو لکه مرز نشته خو خو سړی خپل مامور دی نه ست دی وته وځه صدا ګران ولي دي ګران بس په دغه وجه ګران دي چې یاره بس ارسلی لشل روپو مزدورو دراولي چې کم اس کم په ساروي کې 6500 روپې یو ساروي هی نه غټلې نه نه پرې دي ساروي یو ساروي کې بالکل ودا و غټي نو دا ظلم نه دی یاره د اوس کو ته تا ته یې مونږ دی کې هر طرف ته غوخه کې ظلم کوي
په وو نیم سو اته سو روپای باندې غوخه نن سبا خرڅوي بل خو ساروی د لوی اختر ساروی کې یو ساروی کې شل پنځه زر روپای ګټي خو دا خو جی اواز مونږ نیو کاندې کې خو زمیدار راوځي هر نمونه سړی راوځي بس پیسې راغی شو بس زیلا ورته مال راولی بس کلو کې مو ضروري بازارونو کې مو ضروري نو په دغه وجه باندې هر سړی مختلف کسن دی لکه په دې ورځو کې یو عام سړی د سارو سوداګر شي او عام سړی سوداګر شي هر چې تاسو مدد او سره نه او تاسو تجربه وسنه یو عام سړی دا روزګار کولی یاره یو خبره ته کوم چې عام سړی منډه ته لاړ شي کنه نو هلته پنجابیانم مثال خبره زه قصابم که زه لاړ شم نو ماته د ساروی پته لګي مثال کوم ماته 140000 وي نو زه هم دا دنه په 120000 روپیا باندې کیږي مثال کو زمیدار ورشي نا خو نه پیږي نو کاغه ته وایي چې 160000 د کاغه په 140000 کې ګیر کو په 130000 کې ګیر کو نو چې هغه ساروی والی نه هغه په سیلارې خرچه مزدور بیا خپله ګیا بیا بیا خپله مزدوري ورواچي نو ساروی خامخا کم ځای ته ورسي 160000-165000 ته هسې مثال خبره هغې ته ورسي نه د دې د ګرانو د ګرانېدو صرف دغه یو وجه ده که د سارو په دې ورځو کې د سارو کمی راځي یا د ګرمۍ او د یخنۍ سره دې څه تعلق وي یاره یو خو چې جي روژه رالنډه شي که نه نو دې دا خوراک زیات شي خرڅه خو یو چې غټ اختر راشي دا خو بیا په کرونونو خلک دي په لکونو خلک دي هر سړی دي نو په دغه وجه باندې بس هر سړی کو چې لږ څاروي صفا سوتري سرمن باندې نه هغوی قربانی ته ودرې یو کال اخلمه چې دا ملګری سوي السلام علیکم جی وعلیکم السلام خدای خان خیر دی جی سو خبرې کوي کوم زنه دلکاران کوم نو کالج له شتو الله خبرې کوم دی ډاکټر صاحب نه یو تاسو ته د شاوخه در هسپتال کې موږ غوډ راشن فارمونه دی معلومه لپاره جواب آو دا وی په کوم میاشت کې دا هم تا غوړ شو دا غوونه شو ها یو دا ایا دا حکومت سره موږ کټی دی کډو زموږ فارم دی هغه شل کټی مالی کډی فارم سره دا غي به موږ شپږ نیم زر روپیا میاش را کولا دا غي دا موږ میاشتې شپږ میاشتې پاس پر را کولا مو سره ته یو روزي روز کا پملو شي بیا وی دا اختر نه پرسته ملو شو تا پر هغه موږ تاسو ملو نه سم ده معلومات ٹھیک ده جی ٹھیک ده اوکے چونکہ ڈاکٹر صاحب خو پاس ادھر دے او انشاءاللہ دا پختنه باغوی سره به وکو ها لکا پدی عام ورځو کی چکم خلق ساروی راولی دل تمنګ سرا د ټیمه وایت صاحب هم ناسه سادیا ګل صاحب ټیوار هم ناسه دا ار سړی خپل یو منډی جوړ کړي خپل یو روزګار جوړ کړي دی نو آیا د دې د پاره هم د سوداګر خپل یو تنظیم دا کار نه کوي چیرې دا خود دوی بدنامیم ده چې ساروی په دوی دومره ګران خرڅي دوی خو ارزی روزګار دی نو په دې باندې دا سوداګر څه اکشن نه لري خپل نو بزا په لکونو خلک تین سو پسینګ یار یو سړی ته به چې ته مال مراولو ته ما خرڅو نه تاسو سره شریک یې کنه نو مو سره نیو و سره شریک کنه اوس په دې مال راولې زه وته مراول نه دې به ماتو چې صاف ما سو زه خپل پیسې دی جنگو می کګته مې کو بیل می زه خو به ګران ولې تا خو بارزان را وسې نو تاسو هغه ولې ګران وي زمونږ قصابان خو چې کم کم تر قصابان یا په منډو کې ناستې دي هوایي بستاله ساروي لري بل لري پخپله کې وګور کوم یو قصاب راوسی په سلو کې بټولو 15 کسانو نه راوستي ولی بس ډیر ولی بس منډو کې ناسي ته یو بل ساروي لري سو کول زر ور کې سو کول 2000 روپیا ور کې بس ما حاملې بدله شل روپیا ځان در پیدا کړی د ساروي خاص کر عموما د کوم زین ناراضي زیات کر پنجاب او سند نه دي سن نم ډیر زیات راځي او زیات کر پنجاب نه ډیر زیات مال راځي صدیق الخور څنګه چې وختي مونږ خبره وکړه څنګه چې دوی ویلي چې زیاتر ان پروفیشنل خلک زما دي خبره مطلب دوی نه دا غریزه چې ان پروفیشنل خلک چې غوي په دې ورځو کې مارکیټ ته روزي او په مارکیټ کې غوي د سارو خستل او خرڅول کې به دغه ان پروفیشنل خلک د خپل مرزي منډیان هم ځان له جوړ کی او دغه ان پروفیشنل خلک چې کوم دي هغه د ټیمې چې کوم آمدن د داغې کې هم رکاوټ جوړ شي ځکه که دا خل منډایانو ته لاړ شي نو ستاسو ریکوري به سوا کیږي او څومره چې دا خل د منډایانو نه بهر وي نو ستاسو ریکوري به متاثر کیږي آیا دا خل چې کوم څاروي خرڅوي نو که دا ریکګنایز کېدی نه شي قانوني کېدی نه شي
نو دلته ټیکس ریکوري د پاره خو سه تنظیم کیدئ شي بالکل تاسو ته وختي مو وی چې دا بالکل چې کم دینو زمونږه په ریکوري باندې اثر غورځي چې کم پرایویټ زینو کې خلکو منډیانې جوړې کړې دي او هغه کسان چې کم دی مونږه کوشش دا کوو چې هغه پسې مونږه ورشو هغه کم زمونږ د ریکوري خکېدو د پاره دا کیدئ شي چې هغه په خپل ځای کې مونږ نه ان او سی واخلي د ټی ایم ای نه چې کم ان او سی فیس ته هغه ټی ایم ای ته جمع کی او باقي چې کم دی هغه هلته خپل خرڅ او دا کولی شي دین علاوه خو بل څه داسې طریقه نشته چې هغه مونږه د دین هلته پاسپورټ باندې ټیکس واخلو ځکه چې هلته هغې ته مونږ فیسلټیز داسې نه پرووایډ کوو خو دا چې کم دی ټول اللیګل دي او هغې لپاره د اللیګل شیزونو دپاره چې تر څو پورې دلته مونږه سره څنګه تاسو انکروچمنټ په هغه کې وګورئ په بل څه کې وګورئ چې کله مونږ سره عوام کوآپریشن نه کوي نو هغه اللیګل شیزونه مونږه که ډېر هم د ډنډې په زور باندې هغه کمیدی شي خو ختمېدی نه شي څنګه چې تاسو ویلې چې دغه غیر قانوني چې کوم منډیانې دي دغه منډیانې د سرکاري منډۍ ته راوستو دپاره څه قانوني ایکټ خو به وي څه قانوني لار خو به وي چې کوم تاسو لایسنس یا رجسټریشن وایي د هغې عمل څه طریقه کار دی که کوم خلی چې هغه د اباسین ریډیو د هغه ګوري او هغوی خپل منډۍ رجسټر کول غواړي قانوني کول غواړي دا اغی دا دی چې اغی به ټی ایم ای ته اپلیکیشن خپل جمع کوي خپل ځای به ورته ښیي چې یاره دا ځای زما دی یا دا ما په کرۍ باندې اغیشتی دی د هغې چې کوم ډاکومنټس دي یا څه دي چې دا ځای زما خپل دی د هغې کاغذات یا دا ما په کرۍ باندې چا نه اغیشتی دی او زما ورسره اګریمنټ شوی دی هغه کاغذ شناختی کارت کاپی او درخواست به د ټی ایم او صاحب په نوم ټی ایم ای ته جمع کوي د هغې نه پس چې څومره د هغې ان او سی فیس جوړیږي هغه به ټی ایم ای ته جمع کوي او هغه به هغه هلته خپل قانوني نه جي دا د خپل مخصوص ورځو دپاره دي بل دا کیدی شي چې تاسو د دې مخصوص اور اختر ورځو نه علاوه که مونږ نه کس تاسو ته څنګه مو وي بټاګرام کې یا مټه کې چې کوم دی هغه ریګولر بیسس باندې منډۍ کیږي هر اتوار باندې څنګه چې دلته کیږي هغې ته دا مونږ کولی شو چې دلته د اتوار په ورځ منډۍ ده نو تاسو د پیر یا د منګل په ورځ تاسو هلته منډۍ په عام ورځو کې هغې کولی شي ضروري نه ده چې اتوار په ورځ ځکه چې اتوار په ورځ زمونږ یو منډۍ سرکاري چلیږي نو په هغه ورځ به ورته مونږ نه وایو په بل ورځ هغې ان او سی اغیشتی شي د ټی ایم ای نه نو بالکل هلته هغې خپله منډۍ بیا چلولی شي خو هغه به ان او سی چې کوم تاسو ته ما پراسس وکړو هغه به سالانه هغه ځای لپاره ان او سی اخلي او هغې نه علاوه کوم تاسو دا وړې وړې منډیانې چې اوس لګېدلې دي نو دې دپاره هم د دې مخصوص ورځو دپاره هغې ان او سی اغیشتی شي ټی ایم ای سرکاری منډۍ دا وخت ټیمې لګولې ده دغه منډۍ په عرضي توګه باندې نیلامولی شي د ډیلی بیسس باندې نه جی دا خو زمونږ خو یو وی چې کوم ای اکشن ورته مونږ وایو چې هغه پوره طریقه کاری په اخبار کې راشي او هغه بیا مونږ چې کوم ای اکشن باندې نیلامیږي اوس زمونږ دوباره بیا هم اشتهار تلې دی د اختر د ورځو دپاره نه زمونږ چې کوم ریګولر بیسس باندې ده چې تاسو ته ما وختي عرضو کړو چې یاره دا زمونږ چې دی نو اخبار کې باقاعده اشتهار ځي او ای اکشن کې چې کومه بولی کیږي نو په هغې باندې دا مونږ نیلامو دې نه علاوه یا ډیپارټمنټل چلیږي یا ای اکشن صرف د اختر میڈم ډیر مننه کوم پروگرام وخت هم لنډ شوی دی خو دا پوښتنه بلرم چې سم میسج به ورکول غواړی د ریډیو په د اباسین په دغه غږ باندې زمونږ اوریدونکو ته د شفقدر اوسیدونکو ته چې د لوی اختر دغه انتظاماتو کې اولس تاسو سره څه قسمه مرسته کولی شي او د هغوی مرسته څومره ضروري ده د ولست مرستې ما تاسو ته بار بار ذکر وکړو چې د هغې د مرستې نه بغیر چې کوم دی که ټی ایم ای د کبل ډیپارټمنټ دی نو هغه مونږه سم نشو کولی ړومبۍ به د منډۍ حوالې سره زه ویم چې کوم اللیګل منډیانې دي ځای په ځای رشم جوړ کړی دی ګندګي کې مې اضافه کیږي ډاکټر صاحب مونږ ته مختلف بیماریانو ذکر وکړه چې هغه زمونږ دپاره او ستاسو دپاره د عوام دپاره نقصاندې کیدی شي نو ښه به دا وي چې یاره مونږ سره کاپریشن وکړي او چې کوم سرکاري منډۍ ده هغې ته راشي که کوم غیر قانوني منډیانې دي هغې لپاره دې مونږ نه ان او سي واخلي زمونږ ټیم به راځي زمونږ سټاف به راځي هلته به په هغې اپریشن کوي نو بیا به مونږ پولیس ته پکې لیټر کړی دی چې اللیګل چې کوم کیټل فیرز دي یا ځای په ځای سروي ولاړ دي نو هغه دې مونږ سره پولیس ډیپارټمنټ کاپریشن وکړي چې هغه مونږ ختم کړی شو نو بیا به هغې ته هم چې څنګه ضیا مونږ ته خبر وکړه چې یاره د لس شلو روپو دپاره هغې هم دا سروي اغیشتي دي د خپلې ګټې دپاره اغیشتي دي نو دا خبره ده چې د هغې به بیا نقصان کیږي چې روزانه د سروي اخوا دیخوا کیږي د هغه ځای نه د غیب هم تاوان کیږي او
ټیمات هم په نقصان لرسي بل د صفایي حواله سره چې دینو مونږ ډیټیل سره خبر وکړي که دغه الای شونو دا چې دینو په پټو کې په لختو کې په مینو کې دا نه غورځي او یو سپاټ ته دغه کې زموږ نمبر به یې سر زموږ فوکل پرسن ته ټیلیفون کوي چې ردې ځای کې دا ګند پروت دی راشي اوچته کې نو دا به ډېره مهرباني ډېر زیاته مننه کوم خوشحاله اوباد صاحب یو پوښتنه د زیان اغستل غواړم چې زیا خل منډیانو ته به ځي مشوره به څه ورکړي څنګه مشوره به ورکوي چې یو سړی که څاروی اخلي وایي چې زه دې په مناسب بیه باندې څاروی والم نو یو عام سړي ته به څه مشوره ورکوئ یار عام سړی ته به زه څنګه به څنګه مشوره به زه ورکړم دا خو هر رنګه سړي هلته همدغه قرارونو قسمونو ته ناست دي او وایي دا مې په دې هغه شي دا مې په دغه هغه شي ده